سلامونه کې هلي زمونږ سی پلس پلس شپږ دېرشتم کلاس په دې کلاس کې موږ په سویچ کې سټیټمنټ باندې څه کوو یو پروګرام کوو پروګرام باز موږ د ګریډ مطابق اوسې چې موږ په سویچ کې سټیټمنټ کې د ګریډینګ سیستم مطابق یو پروګرام کوو چونکې هغه به داسې اوسي که چېرته یوزر ا پټ کړله صحیح ده ورته به ولیکل شي ایکسلنټ ګریډ او که چېرته بي پرنټ شو نو بي ویری ګډ ګریډ او سی ډي اف تر فالس کېدو پورې صحیح ده او همدارنګه ډیفالټ سټیټمنټ کیورډ به هم پکې واضح کېږي نو راځم څه کوم جم کوم ډیف سی پلس پلس ته چار صحیح ده موږ چار ډیټا ټایپ کې می ګریډ واخیسته صحیح ده ګریډ ویریبل او یو میسج شارټلی پرنټ کوم صحیح ده چې انټر یور ګریډ مطلب څه وکړه ته دې دلته څه وکړه ګریډ انټر کا او سین ګریډ مطلب سین ګریډ ښه ګریډ به څنګه وسي دلته به راځو په سویچ کې معلومو نو سویچ سټیټمنټ اخلو سویچ او دلته کیس کې څه معلومو ګریډ معلومو ښه او بیا د سویچ باډي د سویچ باډي شوله په دې کې دننه موږ کیسز جوړو صحیح ده نو کیس نمبر 1 که چیرته مطلب کیس ا که چیرته یوزر ا پټ کړله نو سی آوټ کا صحیح ده چې ایکسلنټ ګریډ مطلب ښه ګریډ دی واخیستی ده او بیا ورپسې بریک زه راځم دا کمپایل کوم خیر ده بی سی ډي اف ډیفالټ پورې به باقي کار کوم صحیح ده نو فنکشن 11 سره مې دا کمپایل کړ او دا موږ سره کلاس نمبر 36 ده شپږ دېرشم نمبر کلاس ده انپورټ مې کړ صحیح ده ریټرن مشکل موږ سره دلته وایي چې څه وایي چې ایکسپیکټډ ډیکلیریشن آف ټوکن مشکل چونکې آی تھنک دلته موږ سره 2 دانې هغه اخیستل شوي صحیح ده نو موږ سره دلته 2 دانې باډیانې اخیستل شوي وې زه راځم اوس دا کمپایل کوم فنکشن 11 ښه انټر یور ګریډ ا صرف یو کیس موږ اچولی ا ګریډ ده چې انټر کوم نو وایي چې ایکسلنټ ګریډ باقي ختم شو کوډ صحیح ده نو انده یو باډي موږ اچولې وه نور نه و اچولي نو راځم د څه دپاره بل کیس هم جوړم کیس نمبر بی او سی آوټ کومه سی آوټ که چېرته موږ سره کیس شو بی شو نو ولیکه چې ویری ګډ ګریډ او دلته موږ ویلي چې د هر کیس نه بعد کوم سټیټمنټ استعمالو بریک کیورډ استعمالو صحیح ده او بل موږ سره بل کیس کې ده کیس سی که چېرته موږ سره کیس سی شه نو دلته د کیس سی کې به موږ سره څه اوسي چې یو بل میسج به پرنټ کړم چې ګډ ګریډ صحیح ده ګډ ګریډ ښه ګریډ او دلته به که چېرته موږ سره کیس موږ سره څه شه ډي شه که چېرته موږ سره کیس ډي شه نو ښه کیس ډي که چېرته یوزر ډي پرېټ که انټر که نو څه وکړه دلته چې څه ورته ولیکو چې ویل یو آر پاس بس ښه شو مطلب چې پاس شوې او کیس ډي بلکې اف ده فال کېدو دپاره ده ښه کیس که چېرته موږ سره څه وسي اف که چېرته یوزر اف انټر که نو سی آوټ که چې sorry you are fail بخښنه غواړم تاسو فیل هسئ ښه نو دلته موږ سره باید د هر بریک نه بعد هغه نه بعد باید موږ سره بریک کیورډ یوز شي ښه دلته باید بل ته هم باید څه واخلم بریک او زه اوس څه کوم دا کمپایل کوم فنکشن 11 ښه زه راځم کیس ورکوم بی نو بی وایي چې ویری ګډ ګریډ کیس بی او ویری ګډ ګریډ بیا کمپایل کوم فنکشن 11 ښه بل ورکوم بل ګریډ د موږ سره ډي ده سی ورکوم نو سی کې موږ سره څه وسي ګډ ګریډ
ښه نو موږ سره څه شو دلته موږ سره خپل کم ګریډونه چې ول هغه مطابق د هماغه کیس مطابق موږ سره ګریډ معلومېده. د سویچ سټیټمنټ موږ سره ګوره فایده څومره ښه شوه چې که چېرته موږ په اف باندې جوړ کړی یا په اف ایلس باندې نو مختلف هغه کې به موږ ګریډ کړی چې ته مار دې نه زیات و دونه او که نه ګریډینګ موږ کوو نو هغه به لږ څه کمپلیکس و لږ مشکله به و. نو دا سویچ کې صرف ګریډ واخله کرکټر ده نو سی که چېرته ما سره مطلب یوزر سی پرنټ که نو سی انپوټ که نو ته هلته څه وکړه دا ګریډ راواخله نو د هماغه کیس مطابق ما سره دا ګریډ یوز کیږي. صحیح ده. نو کوم د اف نه او د ایلس اف نه نو بهتره دا ده چې موږ د ملټیپل د یو نه زیات کنډیشن چې اوسي هغه باید موږ په کیس په سویچ کیس سټیټمنټ کې باید څه کړو جوړ کړو. نو دا به پروګرامر ته لپاره یو اسانه او یو ګټوره څه اوسي کوډ اوسي مطلب. نو باید ښه طولاني لکه د یو نه زیات کیسونه چې شول باید په کیس څه په سویچ سټیټمنټ کې باید جوړ شي. نو دا یو وړوکی غوندې پروګرام و چې تاسو ته ما تیار کړ. په اخره کې موږ سره یو ډیفالټ چې چېرته مطلب د یو نه که چېرته یوزر نه ا پرې پټ که نه بي نه سی نه ډي نه اف. صحیح ده. نو ډیفالټ ته راشه. صحیح ده. ډیفالټ کمان فالټ ډیفالټ کې څه ولیکئ چې سی آوټ کا چې انویلیډ what انویلیډ انپوټ مطلب صحیح هغه نه دی انټر شوی او دلته به موږ سوین کې بلته بل د اف نه بعد بل سټیټمنټ راغی نو هغه دپاره باید بیا بریک واخلم. صحیح ده. راځم دا کمپایل کوم فنکشن 11 ښه موږ سره کوم یو ښه نو سی ده راځم دلته اف انټر کوم اف نو فیل به راته راولي که نه سوري یور فیل نو دغه اف راغی د دې کیس سره د دغه کیس مطابق موږ سره اکزیکیوټ شه او ځکه چې زه بیا راشم دا کمپایل کوم فنکشن 11 او دلته زه وتاوټ بغیر له د نه سی ورکم نه اف ورکم مطلب نه ا ورکم نه بي نه سی نه ډي نه اف نو که چېرته مطلب اف جي ورکم جي نو جي خو په دې کې نشته په دې کیسونو کې نو مطلب ډیفالټ ته به راځي که کنټرول سټیټمنټ. صحیح ده. د کمپایلر به راځي څه کوي ډیفالټ ایکزیکیوټ کوي چې انویلیډ انپوټ نو ګوره ګریډ مطلب ګریډ جي موږ سره نشته ده د اف پورې ده د اف پورې را سره اکزیکیوټ شو باقي نور نشته نو جي موږ سره په دې کیسونو کې نشته ده میچنګ نه کوي نو موږ سره ډیفالټ اکزیکیوټ. صحیح ده. نو دا و زموږ د نن ورځ کلاس تر بل کلاس پورې مو پر لوی لاس سپارم. د خدای پامان.